دا په ماینو زوړېدل نه یې، زوړېدل نه یې ته د خپل ذات نه راوتلی نه یې، دا په ماینو زوړېدل نه یې چې مې راغوښتې نه راغلی هم یې، چې مې راغوښتې نه راغلی هم یې، چې مې راغوښتې نو راغلی نه یې. چې مې راغوښتې نه راغلی هم یې، چې مې راغوښتې نو راغلی نه یې. که په سیرت وي در نظر یې مشنا، که په سیرت وي در نظر یې مشنا، که په صورت وي دومره ښکلی نه یې. در نظر یې مشنا، که په صورت وي دومره ښکلی نه یې. غزل مطلب هغه چې وخندي پغلا سترګو کې، هغه چې وخندي پغلا سترګو کې، محبتونه کړي وړیا سترګو کې. هغه چې وخندي پغلا سترګو کې، ډېر ښه محبتونه کړي وړیا سترګو کې، ډېر ښه. د یو ملنګ فقیرانه قوت وو، یو ملنګ فقیرانه قوت وو، څنګه د خاورې شوه انا سترګو کې. په ډک محفل کې څوک خبر هم نشول، او مونږه تېره کړه ژړا. په ډک محفل کې څوک خبر هم نشول، او مونږه تېره کړه ژړا سترګو کې. په یو وار مړ په بیا شاید شم ژوندی، په یو وار مړ په بیا شاید شم ژوندی، ته راته وخوګوره بیا سترګو کې. په یو وار مړ په بیا شاید شم ژوندی، ته راته وخوګوره بیا سترګو کې. که پېژندلی نه ګرم هم نه و، که پېژندلی نه ګرم هم نه و، هغه لرله نه حیا سترګو کې. که پېژندلی نه ګرم هم نه و، هغه لرله نه حیا سترګو کې. او خاورې مو باد وې څه خپلې په سر، خاورې مو باد وې څه خپلې په سر، او سره ولوستې هوا سترګو کې. خاورې مو باد وې څه خپلې په سر، سره ولوستې هوا سترګو کې. مکتې شعر یې دی، بیداره ته یې تر دوه سترګو محدود، بیداره ته یې تر دوه سترګو محدود، خلکو ساتلې د دنیا سترګو کې.